السلام عليكم عزيز ابو جريت بخير علي وعليكم السلام جي الله مو بخ خدم خوشاله ساده امين اخبل انا ما بخ وشه وتعلق وشه چکو زي تعلق جما خو جي زير شانم نزا کوڑا خټک سره تعلق ساتم ها او دا حضرت کم ده کنا دا زمون د نیکانو دا ها او دي زي ته خمون ډیر زورا زو په خپل مینا رازو ها او جدا دې خپل خو خي دلته دا ټول فنکاران نازي جسوم ردي ها او په خپل مینا رازي ټول دلته خپل دي فن ته څنګه راغلي بس دا خو زمون کسب دي بس خاني اسره گئی زغو تبلغ خایسو مټیم نه یاره تقریبا زما دا 18 سال شو نو عمر دې سومره یاره تقریبا 27 سال عمر خا او انجویمنت دل کی لکه انجویمنت نه خلی انجویمنت ته مخلو خپلم بس فنم کو انجویمنت ته خد خا او پس پر ټایم کی سکے بل دا خو دی فری فری ټایم مو دې بدې ته خوږګار بل صدا صدا غمو نشته دي خا او چې کوم ده نو دا سي جنرالي پروګرامونه چې کوي نو په خبر کې کوي کا ارزه کوي ها مو خو جی بیسي کلدا چې ثوابي علاقې چې سمره د زمون ملګری ټول په ثوابي کې دي خا په ارزه مو ملګری شته دي خا نو ال تډر پروګرامونه ته زو سري کوټ ته زو پدې کې پی کې چې کم ځای نه ټول سنگان سري ګرځو ارزه لږ خا نو ته دې خپل پیج دشته دي ها جی شته دي سنه ما دې پیج دي یار زما خو زهیر شاه افیشل چې دې دا یوټیوب چینل د غری ها او تبل نواز زهیر شاه تبل نواز چور کې دا زما فیسبوک آی ډی دا فیسبوک آی ډی دا نو فیسبوک تا چې پروګرام اچي او یوټیوب فیسبوک ته مچو چینل ته مچو یوټیوب ته مچو ها دا چې ته پروګرام کې چې زما سلام راغلی دا یار شکر دې فلال خدا دې سم مثلا نه راغلی ملګری مون ټول د ملګرو پروګرامونو ته زو ها یارې دوستۍ کې ګرځونو نه راغلی شو دې ښه خبره دې ښه خبره ده ما وی چې زه دا څه خبرې وکم کنه دا پېستا ویډیو وچم جيب کمیونټي دا کنه پاتې دې جيب کمیونټي چینل به ته لیدلې وی نه وی لیدلې او ما دې کنه سبسکرایب کړې دې کاسې دې کتلې سبسکرایب کړې لایک شیر سبسکرایب چې څنګه ورته یې کنه او نور چې جې سپ کوم دې سلامونه درمه ډېر ډېر سلامونه کوي برشتر سپ درمه کوي زمونږ هم پیوم سلام وای جج صاحب باندې برستر صاحب باندې ما خو خبرو کې انداز مونږ د نیکان اجره دا او دا زمو خپل اجره دا مونږ خدمتګارو دي اجره راځو به بیا بم راځو بیا بم راځو ډیر مننه تاسو ډیر شي شي خبرې وشوي امید دي چې دا کتون کې کوم دي دا پر هغه ته خبرې اوري او راستو چې کوم نه پروګرام به کې چوب کو او کې اپلوډ کو ډیر مننه السلام علیکم